संगारु किशवी सदा खुशाले शड़ प्रोत दे ननस्ता द जहां खुदे दे खबर दे दस्ता मन के लरे तहया जिदा हया बीबी सेशवा د هيا بيبي کال تاسو زه هيا تاسو دومره غټ د خوشاله پیغام تا پخپل راکولو په ځای ډرایور رولې غلو خیر تا لغو بات کی مبارکی در کوم اول به خبرې خپل خواخې سره وکا نن ست د هر خوشاله او د کامیابی په شاد اغی لاس دی اول هم معلوم مبارکی خوراکې دغې نه پس ستاسو خبرې باغې سره موکم سوک ریجا جی ریجا خبر کوم هيا چرته دا پخپل کمره کې به خفه ناستوي څه مطلب زما هيا سره خبر یو کا زما د پرګننسي په اورې دو افسوس کوي کنه هغه زکا نو ریجا د امید سره ته جی موری سو شو سخو آیا هایا تتا سوویل تخپل کور تتلل غواری همیشه دا پارو ولی او جیزا زتلل غواره ما اس دی ساڈو بی ماحول کرا تا ساغستل نورم گران شو بلکل ٹکوی بابی کم کور کی چه دنگور نزیاد دنو کری زتوی حل تساغ استل واکی چی دیر گرانوی حالات سره مقابله کولو د پاره باغی ته مخامه خودریږي د طوفان نه پپټې دو خو هغه وخت د طوفان نه بچ شي خو بیا د هوا یو معمولی چپم داغي په جون کې یو ډیر غټه تبعی راولي چې تبا کې دل دینو معمولی زلو هوا غانو نه سیرې دل تاسو شروع نه مال ډیر سهار را کړې دازل د ځاننم به لګم خو زه غواړم چې تاسو ما قلم یوازې پرې نه دی هيا ماما پلیز ما هي سره وی هيا چاچا سره به جنگ کوي تاسو هيا لا تاسو چې څومره داګه ته پر جنگ کوي هغه عمر به تاسو یوازې شي او هغه به یوازې شي آیا او چاته نقصان رسول دا پاسیبل نه ده نیابه بابر ما تاسو ته سوز لیولی دی چې دا غي سایت زما مخې ته ماخلی زه دا هي سایت نه اخلم بلکې چې سر اشتیا دی غدر ته خیم بل فیلینګز او بل فیکس بل ځان سر سنبال کا بابر نه تاسو ستا وړو په شان هر وخت په جګړه ای بابر ریجا په امید ده نه دی خبرې تاله خیال پکار دی نو بس ٹھیک ته زبا هيا ته وینځ چې دې خیال ساتي خداغه د پاره ریجال په کار دي چې حیات زړه صفا کی دا هو زما تر مرګ پورې امپوسیبل نه ده نو بیا ټیک ته نه یابه اوس تاسو په یوه کې دا کنه نیابه ام قتل وتا څنګه وسره د حیا فکر دی ریجا بچي ما ته دواګانی کوا د امید دا ډراما می په صحیح وخت باندې شروع کړه گینی چې څنګه د حیات دب دب دی کور کې زیاتې ده ما ته خدا سي ښکارې ده چې د ماجبین نه پس حیا بابر په خپل موټی کې راګیر نکی مورې فارید به د آفیس نه ستړې راشي اوس ورته سم وایا چې روټې خورې نو د هغې نه بعد ورته په آرام وایې وخت لاس نه لکه د شګو په شان روان دی زه وخت ضایع کولو نه بغیر هغه سره خبره کول غواړم السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو دلته خیریت خو دی او خیریت دی مونږ دواړه تا نه دې ته پوسټ راغلی یو چې کله پورې به د ښځې او د مور نه مخ اړې مورې زه
دی وخت تاسو د یوې خبرې جواب هم نشم درکولې. مورې راځه چې ځو چې فارید لګرامو کې بیا به وروسته خبرې کوو. لاینه زه پهله د حیا طرف نه ډېره پریشان یم. نن به فارید سره صفا خبره کوم نو ځم به. فارید نن مونږ ته ووایه که چېرې د ښځې او د مور وجود تا نه برداشت کېږي نه نو مونږ به چېرته لاړ شو. تاسو نه صرف دا لاینه به دې کور نه وځي. فارید ته دومره خودغرضه کله نه شوې؟ مورې دا خودغرضي نه ده، د دې کور د راستې مسله ده. فارید دومره خو سوچوکا، لاینه به چېرته ځي؟ داسې نه چې سبا ته په دې الفاظ باندې پیمانه د چا زړه زارولو سره سکون نه ملاویږي. مورې اوس په دوو خبرو کې یوه خبره کېدی شي، یا به د لاینې زړه ساتم یا بیا د خپل ژوند راستي. فارید چې کوم سکروټو له تو پوکې ورکې هغه به لاینه نه تا وسوځي. په لاینه ظلم کولو سره به تا ته هم سکون ملو نه شي. فارید زه خو تا ته په ډېرو ملازو ستړی شوم او ستا زمانه زړه تور شو. زه به فارید تا سره هیڅ قسم زیاتی کولو له پرېندم. غلطی یعنی خو هر څوک کوي مورې، خو څوک داسې خو خپلې رشتې نه ماتي. افسوس خو هم د دې خبرې دی چې دا هر څوک یې هم داغې لمنه خالی وي. چې هغه دا چلونه کوي نو په دې کې به هغه یوازې ژوند وکړی شي. څه د دې نوبت به نه راځي. څه مطلب؟ زه پوه نه شوم. ډېر ژر به ته زما د خبرو په مطلب پوه شي. هغه د روح چې د کمو د لاسه مخونه توریږي دا هغې نه پرده اوچتول ډېر ضروري وي. نه مورې تاسو به داسې سم نه کوې، ګنې د فارید به په ځان اعتبار ورک شي. ستا دې دروغو سره هغه کم پر اعتماده پاتې شو. نیا بے تاسو خو ډېر جینیس یې، تاسو ته خو پولیټیشن پکارو. سونه زبردست آیډیا وا. خنیا بے د حیا روم ته نه ځو. معصومې راته وویل چې هغه ځي. هغې خپل بیگزم پیک کړل. دې ته وایي په یو هندو بټخې له نه روانېږي. زه پوه نه شوم څه مطلب. دیوال له ماخري دیکه ورکه مونږ اوس وغورځولو. اوس راځه چې د پریوتی دیوال ملبه اوچته کړو. راځه. ها نه ته لکه روان یې چې څوک زه قبول نه کم هغه به حیات کورنۍ چرم قبول نه کړي. د حیات فیملی حصہ خو زه د مخکې نه جوړه شوې وم، ځکه خو نن تاسو زما پتلو باندې دومره خوشحاله یې. نیا بے دا هغه میږی دی چې د کم وزیر د ختمېدو نه پس راوځي. زاشم ستا دی الوتونه. ستا وزیر د څه کار خو نه دی؟ کنی ما به غم کټ کړی وي. یاره پرېده ریجا، دا ګوره چې څه سوړي. دادو دا تاسو سوای خبردار که ماته دې نه ویلا. په دوه جوړو کې راتلو والا با دومره ډک سوټ کې سنوړي. یرا پرې د وی چی زی اسه هم د دې کپړې به سوکا چي. تاسو را دې سو جوړو کپړو نه علاوه نور څه شتم نه کنا. هيا زمون د خاندان انګور جوړیدا ټول خوبونه خوري ریشو.
بس خرګنه کې د زی جوړې دو مرحلې مونږ په پولیسو اراده تیرې دوه زیاتې سختې کړې نه آبه ترازه هغه ټول ایمیلز د بابر حیات په ایمیل اډرس باندې سند کړې اوکے بائے ماما تاسو دلته ما هو پټول کور کې تاسو لټولې ولی خیر خودی داسې پریشان ولې ښکاری تاسو پورند حیا بابي خواله ورشه دا دور یا پته نه لګی دا خلاف سپلې نن کوي مور جان اوریجا زه ګورم تلارشا زه ګورم تاسو حیا له سکول د پاره تلې وې ولی چې دا یا خاله زول ستانه وی اجازه ته خلصا اجازه نه رښتورې د عزت ورکولو ضرورت وی کم چې تاسو نه دی ور کړی تاسو د پالیسې په وجه پرښتو کې دومره فرق پیدا شو چی هغه اوس ماتې دوه تنز دی دي کمزوري رښتې اکثر ماتې هي کچری ماتې او کنه ماتې اوس چې حیا د دې کور لاړ شي د دې کور خوشاله به الله واپس راځي رجا ته خاموش شه تا ته مور خپل دانی دی خو له چې د مشران په مېز کې به خبرې نه کی مشران تر هغه پورې مشرانی تر سوچ واړه واړه حرکتونه نه کوي د هر سیز یو حد وی اوس چې تا د تلو فیصله د دې ځای نه کړې نو تا په آرام تلو تم نه پریدي او داریجا دا خو بالکل د کنټرول نه وځي زه خو لږ دې سره ګورم ماما نه تاسو باغې ته سم نه وایې ولی ولی بنه ویم ورته سو هغه تا لپاره څومره غلط سوچ کوي او ته بیا هم د هغې سیټ کې خبره د سایډ اغستو نه ده خبره دا ده چې هغه په کم حالت کې ده زه هغې ته څه درد تکلیف نه ورکول غواړم اخر هغه دې خاندان ته وارث ورکول واله ده مونږ ټولو له پکار ده چې مونږ یې خیال وساتو څنګه چې نه یې ته حیا رجا ستا لپاره په زړه کې څومره بغض ساتي ستا ژوند یې په لړزان کړی دی او ته بیا هم د هغې دومره خیال ساتي اسې کله کله زمام پر اجابانه ډیر ترس راشي داغې د جبې داغې د سوچونو شاته د بابر نیا ولاړه ده او دې کمکلی جنې ته دومره پته نشته چې د خپلې فایدې د پاره هغه واضح کړي حیا بابي خپل کور ته روانه ده واپس به کله راځي پته نشته کیدی شي یو څو ورځو کې راشي څه مطلب زه پوه نه شوم چې د بابر په کور کې خوشاله راشي نو درجه یاره بم لګه کم شي بیا کیدی شي د دې کور بند دروازې حیا لګولو شي درجه یاره و بیا هم کم نه شي بلکې نور بم سی واشي ولې چې رجا د حیا بابي د وجه د مخ کې نډیر انسیکیور و او چې کله داګي اولاد وشي دا غینه پس په خپل اولادم د دې یاري حصہ جوړ کې او انسیکیور بوي زکه خو درته ویم چې کی دی شي او سم ته بابر په جون کې چې یو نوې ملما راشي زما مطلب دی هغه پلار جوړ شي بیا خو به هغه په جون کې د حیا حصے پاتې نشي ما ته پته ده چې د حیا بابي د تلو نه پس پتا سو بالکل یوازې شي کنه خو تاسو غم مکوي تاسو برا نه ونه شي زه هی ساروم حیا مکو چلاړ شي کا غی سارول نو ما به سارا کړي وا خو په دې کور کې خو غیله ساغ اشتلم ګران شي وی دي زکه خو غزي سارو منا خزه ټیک ته تاسو روټه هو سو خره کنه هلو برادر حیا سبا کور ته روانه ده نو بیا نو دا چې ماما ډیره زیاته نږدې ده حیا سره دا هغې د تلو د وجه ډیره زیاته پریشانه ده ډیره خپه ده د حیا تلو سره به ماما ډسټرب شي کب ته په هوش کې ہوئی رشتیا تراخی او نن او پدې می یقینم راغی
او ستا په مخ باندې هغه تاثرات مینم لګیایم. زه ستا مشر ورور یم، تا نه جوړ هیر ما خو نه دي هیر کړی، خو زما په خیال چې ستا دا هیر دي چې ته زما مشر ورور یې. بابره ته لیمټ کراس کې لیمټس زنا، بلکې تا کراس کړی دی مسٹر ارسلان. رجا تا ته زیات آرام ضرورت دی، ته پلیز د روم نه بار مه وزه. ها نور سو؟ او دا چې پلیز هیڅ بي سره چا سره انخلم ما. ستا اشاره د حیا طرف ته ده؟ حیا خو د چا سره خبر هم نه کوي، هغه بولی انخلي چا پسې. ها نو کیدی شي ته دا ګڼې چې زه حیا سره جګړه کوم؟ نه رجا، زما مطلب دی چې ته صرف د خپل صحت خیال ساته پلیز. ساده خبرې په ما ډېرې ښې ولګېدي. هغه ځکه رجا چې خپل راروان بیبي دپاره فکر من یم. ها او زما فکر نشته؟ نه ستا هم را سره فکر دی، ځکه خو مې د خار بهترین گایناکالوجست نه نمبر اخیستی دی. سو گایناکالوجست د هغې څه ضرورت دی؟ څه مطلب څه ضرورت دی؟ تا هم داسې پرېږدم، تا به زه د چیک اپ دپاره بوزم هغې له. خیال کوه خا ماښام چې زه راشم نو بیا پې خبره کوو. Thank you.